السلام علیکم دوستوں، یہ ہے کریلے کا فصل۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان صوبہ بلوچستان۔ یہ طریقہ آزمائے ہیں ہم لوگوں نے، بانس لگائے تھے، پھر جال لگایا تھا۔ ابھی کریلا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر خود جا رہا ہے نا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت اچھا فصل ہے۔ آپ لوگ کس طرح لگاتے ہیں یہ دیکھو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کریلا ماشاءاللہ۔ آپ لوگوں کے علاقے میں کس طرح یہ ہوتے ہیں؟ آپ جال لگاتے ہیں یا کوئی اور طریقہ آزماتے ہیں؟ ہم لوگ تو یہی طریقہ کرتے ہیں۔ یہ دیکھو، یہ جال ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ لوگ کس طرح لگا دیتے ہیں نا، بلوچستان پاکستان میں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ابھی آہستہ آہستہ کریلا اوپر آ رہے ہیں نا، ماشاءاللہ بہت اچھی فصل بھی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کریلے کا فصل، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. دا کریله ده، که څوک هم وروره کریله کري، دا ماشاءالله ډېر ښایسته فصل دی، خو تکلیف یې لږ زیات دی چې دا بانسونه درئ یا دا جال درئ نه هېڅ تکلیف غواړي. نور ماشاءالله ترتیب یې ډېر برابر دی. دا تاسو کتلی شئ. د خدای پاک تر باچایي قربان سي. زڼی دې کښېږده راشین سي، بیا دا ده، دا کریله ده، ګلان دي، پاڼې دي. الله تعالی یو جلا قدرت دی، په هر شي کې داسې سوچ بند که، په هر کیتۍ کښېږدې که وروره هر فصل وکرې، د خدای تر باچایي مه قربان کړه. موږ خو چې دا موږ محنت کوو، دا زموږ دغه دی. ټیک ده، موږ به خپله محنت خود کوو، خو لیکن شنه کولو والا، میوه یا فصل په کولو والا لوی رب دی. د لوی رب تر باچایي مه قربان کړه. موږ دا سوچ کوو چې یاره دغه فصل دی، په دې باندې دا هر څه ترتیب، نو دا خو زه لګیا یم. نه، لوی باچا، دا د لوی باچا کار دی چې د دواړو جهانونو باچا دی. دا د هغه کار دی. دا موږ به خود یو بیلچه کې ولګوو، خاوره اړول دي، نور زموږ د وس کار نه دی. دا وګوره، تر دا نازک ګل دا کریله راوباسي، بیا دا غټېږي، دغه ته هر شی راواخلي. الله تعالی ډېر لوی باچا دی. دا مځکو ته سوچ وکړه، د اسمانونو ته سوچ وکړه، دا بیماریانو مطلب هر شي سره ته دی سوچ وکړه، خو بس یقین به دا ساتې چې دا هر څه د لوی رب دی، دا هر څه لوی رب کوي. زموږ د انسانانو ذهنونه خو